د خیبر پښتونخوا په ډیر اسماعیل خان سیمه کې د مسافر یو بس جوړې کندې ته لوېدلې دی چې پکې 19 تنه مسافر مړه شوي دي او 4 جوبل شوي دي. چارواکو ویلي چې دا پیښه د بلوچستان ضلع شیرانې سره په پوله د ډیر اسماعیل خان ضلع درزنده سب ډیویژن دانه سرسیمه کې رامنځته شوې او د مسافرو ډګاړي جوړې کندې ته لوېدلې دي. په مړو شو کسانو کې د زیاتره تړاو د بلوچستان صوبې سره ښودل شوی دی. د درزندې سیمې د مرسیال کشمیر دفتر چارواکي د پیښه کې د 19 مسافرو مړینه تایید کړې ده او وایي چې 10 نور کسان ټپیان شوي. هغه وایي چې د مسافرو ګاډي د پنجاب پنډۍ ښار ته بلوچستان کوټه ښار ته روانو او د معلوماتو له مخې د باران له کبله ګاډي له ډرایوره بې قابو شوي او کندې ته غورځېدلې دي. د پیښې سره سم مرستندویه فعالین د پیښې ځای ته رسېدلي او د مړو جسدونه او جوبل یې د ګاډي نه ویستلي او جوبل تنان یې په بلوچستان جوب سیمه کې روغتون ته رسولي دي. په ډیر اسماعیل خان کې د مرستندویه ادارې 11 سویان اعزاز دوتانی ویلي چې د مسافرو بس د غره د سر نه ډېرې ژورې کندې ته لوېدلې دي. بس بیخي ټوټې ټوټې شوي مړي او ټپیان مو ډېر په مشکله سره ترې راویستل. هغه وویل چې د بس نه د 19 کسانو مړي او 10 جوبل راویستل شوي چې ټول پکې نارینه وو. هغه وویل چې زیاتره ځوانان زده کوونکي وو چې د اختر چوټیانو دپاره کورنو ته راروانو. د هغه په وینا جوبل شوي کسان په جوب سیمه کې نږدې روغتون ته درملنې لپاره وړل شوي دي. د درزنده سب ډیویژن مرسیال کشمیر دفتر چارواکو ویل چې په دې اړه نورې پلټنې پیل کړي. د مړو جسدونه خپلو سیمو ته د لیږلو لپاره پوره او ویډیا بندوبست کړی دی او د 15 تنانو جسدونه د هغوی خپلوانو ته سپارلو دپاره په مغلکوټ پولیسو تاڼه کې ایښودلي دي. د پیښو وجوهات هم په پوره توګه نه دي معلوم. خو د علاقې خلک وایي چې د مسافرو بس غر نه کندې ته په داسې حال کې غورځېدلې چې په علاقه کې باران شروع. خلک وایي چې دا د سدابهار په نوم د بسونو د اډې بسو او اکثره دا بسونه خپل وار ته په وخت د ځان رسولو دپاره تیز رفتاري هم کوي او معلومیږي چې له ډرایوره نه بس بې قابو شوي او لاندې کندې ته لوېدلې وي. علب خان شیرپو دلبر نیوز 400